тебя жара рассмат. Шаразу, бисмилла рахмана рахим. تیرو راز مرشتا سو دادا دو باندې ځنی فارموله فارمولونه یا عملی اجرا کړل چې هغه کې مرشتا سو ماکس مین اوریج او کاونټ فارموله مو لیو نن تاسو فیل وایو فیل ګوري د اعداد د کول په نور سلونو کې نور سلونو د کول په اعداد په قیمت باندې هغه موږ په مختلفو طریقو باندې کولای سو کچیر درا سمته قیمت ولې کم د مثال بډا وسره 1500 سو مو لیکل 1500 بیده در ارزم یو خاص پرمٹنگ رو دا جوڑو مور تو هم چی سیل سٹائل تا دا سیو پرمٹ انتخاب کر انڈرلائن و دغی هم پرمٹنگ وار کر کزرات سم دا دی سیل پر دی کونج بانده گوری پر دی کونج بانده اکشنی نکتہ لاری پر دی بانده کلک کنی سم راستے خواد رکاش کم نو راستے خواد اوتوماتیک دا طول سیل کپی سیل دیتا پیل وائی دیتا شویل کیجی پیل وائی زکا غنور سلون هم مرش پا امداغ قیمت بانده ڈاکڑا یا کچیر تاسو راسی راسته لاند خواته راکاش که هم تاس کوله سی یا کچیر تاسو غواړی لوړ خواته کاش که هم کوله سی کم سنز نسته هر خواته تاسو غواړی خواته کم سنز نسته که لوړ خواته کاش کو که چفه خواته کرسته خواته هر خواته نسته تاسو کاش که غی خواته سلونه که وجود ولر غی خواته سل سبکی کپی که اوز داغ کپی کولو یا پی سلا بندی داغ سلونه دا کولو میتود بی پرکی مختلف میتودون لری کزر آسان دبی سابر آوزه لاند خواته فیل کوم لاند خواته راکاش کم دا سلونه خوز طول کپیس ول د کاپی په مرسته باندې سنور باندې ډاکس ول پر د کوچ باندې د فیل یو اپشن هم لري اوس آر ټو فیل اپشن کې موږ تاسو کاپی سیل لرو مناغه الومړی سیل کافی کې په دې کې وایي چې کافی فیل سیریز سیریز سلسله ته وایي چې ول کېږي سلسله ته ول کېږي یعنی د یو سلسلې په شکل دی راول سلسله نو ګوردار کم ده د مثال په ډول 1500 دی بیا د 1500 یو راځي بیا د 1500 دوه راځي یعنی وایي یو قیمت اضافه کوي څه قیمت اضافه کوي یو قیمت په هغه صورت کې کچې تاسو فیل سیریز وته انتخاب کوي او که فیل پرمټینګ اونلی ورته انتخاب کړي یوازې د غسل پرمټینګ راوړي خو بیا دی هغه نمبر ډاټا دی بنر راوړي نو فیل پرمټینګ اونلی یوازې د نوموړي سیل پرمټینګ راوړي او بل بیا وایي چې د غسل دی فیل کی خو پرمټینګ دی نه راوړي چې نه راوړي پرمټینګ دی نه راوړي او بل بیا وایي چې فلش فیل فلش فیل په ان شاء الله بیا موږ تاسو را روان دی وایو نو داغه دا هغه فیل میتود نه پر کنه خو دلته اوس نه رامستا دلته ګور دا پیل داون پیل رائټ پیل اپ هماغه موضوع چې اوس موږ تاسو سره خلک خلک توفیر لري توفیر پدې کې دی موږ په هغه پیل کې په خپل د اصل په متدې کونج نه وی چې په خو راسته خو لوري خواته باندې کال خو دلته تاسو راځي خالص صاحب ور سره انتخاب وو خالص چې موږ سره انتخاب کړل بیا تاسو راځي ته چې پیل داون لاندې خواته پیل کا پیل اپ لوري خواته نظر ته وایم چې مثال په ډول اپ لوري خواته کوم خواته پیل کا لوري خواته نو په لوري خواته پیل کې نو فیل خو لوړ خواته مرسلان نو انتخاب کړنه خواته سکوله هغه وخت کیږي چې موږ لوړ خواته سلون سره کیږي که زه رائټ لاند انتخاب کوم راسته خواته فیل کړم سنور سره هغه ځای پر چې موږ سلون سره انتخاب کړی او که داون ته انتخاب کوم به تر هغه ځای پر فیل کې چې تر کوم ځای پر چې موږ تاسو لاندې خواته سلون انتخاب کړی یا موږ رائټ خواته انتخاب کړی نو هغه تر صاحب تر کوم کې ور باندې فیل بیک ان شاء الله فیل باندې مسر خلاص دا انتخاب نه کی او بیا دا کار نه کی ځکه دا وخت کار کې چې موږ د یو سیل سره زیات نور سره نه څوک انتخاب وکړو د دې څخه لرسته پسې اکراس ورکشیټ لرم اکراس ورکشیټ به تاسو وایي اوس شیت 1 لرم شیت 2 لرم شیت 3 لرم درې مختلف شیتونه لرم زه غواړم چې دغه ډاټا هم شیت 3 ته کاپی کم هم شیت 3 ته کاپی کم دوه ته کاپی کم یو واسه شیت 3 ته کاپی کوم نو موږ برازو دغه ډاټا په انتخابو بیا کنټرول بٹن نس ګوري موږ وینډوز کې دا شی ذکر دي کله چې موږ ملټیپل ائټمز انتخابو مثال دغه ځات شان انتخابو نو موږ کنټرول سر نس نو زه راځم کنټرول بٹن سر نس مانه درېم شیت او وهم شیت دوه سره انتخاب کړ نو اکراس ورکشیټ زموږ انتخاب سوی ډاټا دار کم کچ د نو شون د هم کاپی کا کم شون د چمور سره انتخاب کړي کم کم شټ نو انتخاب کړي هغه ته بیا نه کاپی کوي لازم اکراس ورکشیټ انتخاب اوس د موږ درې انتخاب راکړي آل هڅه ډاټا چې ټول کاپی کم کنټینټس یوازې لیکنه کاپی کا خو پرمټینګ م کاپی کو او پرمټ یوازې پرمټینګ کاپی کا خو لیکنه م کاپی کو زه دم آل ټول کاپی کا اوکی بیک اوس کچیر تاسو راسي پښټ 2 کې همسته پښټ 3 کې همسته پښټ 1 کې همسته کوم سن زنسته یعنی درو سر شتون ته موږ ډاټا سره کوم کول جلا مورته کاپی کړه کنه کاپی کوي نو بیا نو سره انتخاب وي د دې څخه راوړل پسې سیریز لرو د سیریز در مخه به پلا جسټیفای او پلاش پلوای سیریز ته ورسره راسو سیریز اف سبشن نه زیاتی جسټیفای جسټیفای اینه دار کوم وظیفه اجرا کړي لکه ورډ رف یا ورپ ټیکس سیمو تاسو ویلی ورپ ټیکس وظیفه دا وکړي موږ ویلی و په یو سل کې موږ ډیر لیکنه لیکلې و
مثال زرت لكم چې I am Ahmad and I am a student. I am what? A student. زه احمد یم او زه شاګرد یم. کچیر زه ورډ ډراپ پر دیسل باندې د خاکم په دیسل کې هم ډیر لیکنه لیکل لري. د نسبت سره غټه ده. نو ورډ ډراپ په صفدا وچ دا یو سل ورته غټي تر څو ټول لیکنه پکې ځای شي. جسټیفای به اینه دا غره کوم صفدا خلل میتد فرق دی. جسټیفای کې انتخاب کو زموږ د کم ډاټا چې موږ لیکل ده. دغه ډاټا پر نور سلونه باندې ویشي. ګوري ډراپ ټیکس هغه سل ورته غټه وي. خو دا غره کم کار نه کوي. څونه ډاټا چې په دیسل کې زیات ده اغه هم دلته پرېښول انور ډاټا لاند سل د کاپی کړو چې هغه کې زیاتره دغه څخه بلابوت ولا غي بلان سل د کاپی کړو نو د جسټیفای اف د ورپ ټیکس د مبایل توپیر هم دادي چې ورپ ټیکس هغه سل ورته کټي جسټیفای به دغه ډاټا پر نور لاند سلونه باندې سبا کوي ویشي تقسیمې دا څه شی وظیفه ده جسټیفای وظیفه ده د دې څخه هروسه پسې پلاش پلر پلاس پلاس پل نومر په مختلفو میتودونو په مختلفو طریقو باندې کولای شو چې استعمال وکړو هم د نمبر د لپاره کولای شو استعمال وکړو هم د ټیکس د لپاره ملي کولای شو د هاش د لپاره ملي کولای شو نو زبر اعظم یو دولسته به جوړ کم بیا پر دې باندې کارو اوس ګوري دا دوا لیستونه موږ لرو تاسو کولای شئ چې پلاس پل هم د نمبر د لپاره او هم د چش د لپاره د ټیکس د لپاره د هاش د لپاره تاسو ملي کولای شئ کټ ډیټ ویک او ټیکس ویک نمبر بیا چې به ملي کولای شئ پلاس پل څنګه کار کوي اوس ګوري دا نمبرونه د مختلف نمبرونه دي زه غواړم چې ټول نمبرونه په خاص سټایل سره ځای پر ځای کړم په څنګه سټایل سره مثال سره څنګه یو نمبر دې څخه کافي کومه ته دې بغت کنټرول په سومه او ته هم په دا سټایل سره اصل بزر ته ټاکټ کم او ته هم چې اول دا وارد دې د نمبر څخه مرسته دوه عدد سره کم کې جلا دي کې او هغه دې تاسو په کښنی کوسونه کې ونی به دا کار وکړي درې نمبرونه جلا کې منفی علامه د هایفن علامه دی ولیک به نور درې جلا کې چې پر مرسته په دې شکه سره نمبر ولیکل شي دا یو نمبر خو مرسته وکړي که زه بل نمبر کوم نو زه بیا دا کاپی کول دی پېسټوم بیا دا غته غرافیک شونه خو ډیر سنزمند دي زه دا یو کار کوم نو دا یو نمبر خو ما وکی و هم دا نور نمبر ته وکه ارزو نمبر چې دا ته وکه نو هغه خالص اور سره انتخاب کوي د پیل پر کم کار کوي خالص نور سره انتخاب یو نمبر ما انتخاب کوي هغه کار ما ورته خلاص کړي و نمبر ا نور سره می خالص سره انتخاب کړل نور ته هم د شوار کم پلاش پیل و نور په ټول هم هغه نمبر نه دا غ نمبر به دلته بیا کاپی کړی خو فارمټ به د سره کم نمبر وي دلته بر نمبر ځنه وخت دا سنز پکښ راځي دا سګول ته 12 او 95 لرو دلته بیا اته نیو شپږ نیو 14 بلته څو دي نه نه ویش نه راغل دي دا یو ځای تغیر پکښ راغل دي په دا یو نمبر تاسو ته ایډیټ کړئ یو به وړ ګره نو ټول نه راغل دي هغه نور به د اتوماتیک سموي کبه هم دا سنځو دا یو بل نمبر هغه نو ټول درې درې هغه کله سنځ نهسته نو هغه ټول به د سره کم کړو اتوماتیک راته منظم پر د سمې کړ نو نمبر ټول هم دغه دی خدا پرمټه دغه نمبر څخه راوخسي دي ته کاپی کړ کزرا سمې بل پرمټ باندې ځم ومدا سې چې دا رقم مې ځم یو بل پرمټ ځم نو راته مې یو نمبر بز ځنې کاپی کم دلته کې صدا ولي کېم کوم سوز نهسته ته زمون داس شکل دی ولیکي اول دی یو دوا درې څلور دی دا نمبر نو بعد کې کغه نمبر ولیکي څلور دی په ما اول دی په دې شکل ولیکل سي د دې څخه وروسته بیا د ستوري علامه ولیکل سي بیا د 0 15 ولیکل سي 5 دی ولیکل سي او دی ولیکل سي 7 دی ولیکل سي 9 دی ولیکل سي زه غواړم چې دا غول درې نمبر دا ځنجلا کړم نو یو نمبر ما ولیکي و هم دا نور تخپل ولیکه نو سه اور سره انتخاب هم ورته هم چې لاش پی نو نور بټول ما غ نمبر نه وي د دې څخه به کاپی کړی به خو فارمټینګ به هغه کم فارمټینګ چې موږ ته انتخاب کړی پیولس اعداد باندې کغړ چو خاص پرمټینګ پیولس ډاټا باندې کغړ چو خاص پرمټینګ اپلای کړو کمپیل څخه استفاده کوم پلس پی نمبر په ټیکس کې براسو زه غواړم چې د هر ولایت د نوم مخفف پرو باسم نه د کندهار زره باسم نو دا د کندهار څخه د سټور را واخلې بل ما بیت څخه ډیر واخلې او بل اخیری ار را واخلې دا یو توري ما ځنا واخلې نو زه راځم ساحور سره انتخابوم نو اغه نور ټول ټیکس به د اتوماتیک ګوري په ټیکس کې خو نو ورزولند راغلې دي نو پدې کې دا ځنه ځایو کې مخفف په ډیر خصيب ځنه کې کم خصيب دا غوښتنې څنګه پدې کې راځي چې ته پیرون بکش راځي نور هم هغه شي نو د هلمند لپاره یو اچ را خصيب بل ام را خصيب زابل لپاره زټ یو ال را خصيب د کابل لپاره کې یو ال را خصيب د هرات لپاره اچ ایټ یعنی دا ټول څه مزار شریف باندې به وسنه رسېږي هغه بیا مکمل ټول لیکل دي ضرورت چې مزار شریف څخه ام اس را واخل نو هغه به تاسو ودانه چې دا سیستم ځي هغه د به خپل تاسو خپل ته ایډیټ کوو سر مې شل خلاصو نو دا د فلاش پیل وظیفه یا زه غواړم چې بل پرمټ باندې اپلای کړم او ته هم داس کار وکړه دا کم ډاټا چې مالی کله دا ټول غټي بيسته واړو مثال ورته وایم چې کندهار په دې شکل وکړ اول کی ولیکا بیا ای ولیکا بیا ان ولیکا بیا دی ولیکا مثال یو حرف زه غټ لیکم ملک شنه لیکم بیا چې ده بیا ا ده ای هنه بیا غټ ولیکا سی بیا ار ګوري ما تاسو پرمټ ته جوړ کړ کندهار او په دې شکل باندې بیا ټول سره کام کړل راکاش مکړه نو زه دا ټول راکاشوم او بیا سره کام کوم پلاش پیل ورته
انتخابو نو ټول په ماغه شکه سره ولیکل نو دا هر حرف دا رقم جوړ کی دا هر نیمه دا رقم جوړ کی ټول یو دنه موجوده جوړ کی اغه نو د خپل جوړ کړي یو حرف غټ بل حرف کښنی به حرف غټ بل حرف کښنی ان شاء الله سن په خلاصو یا کپرس کو یو بل مثال به هر سره درکم کپرس کو چې دا د موبایل نمبرونه دي صدا سي پراوي اتي نه وي دا سي نمبر لیکل سوی دي زوایم چې یا د دې نمبر سره دی هغه د نړیوال کوډ مو لیکل سي 002 درنه وي دا دې مر سره ولیکل سي اغه وسه دې سره ستان نست نزه دې وسره خپل لیکم هغه زمو لیکم چې 00 نه لیکل کیږي نو د 00 پر ځای باندې بس ادا درنی وی ولیکو کوم بیا دې من پهلا مو لیکل سي دا غ دولس نه ملي کوډ دی ومداد بیا ولیکل سي سلاش علامه ولیکل سي سلور 015 بیا ولیکل سي بیا دې ټکی سو دې پسې شپاج واته نه شپاج و اته نه دا غو نمبر پرمټ ما جوړ کی کوم دا نو پرمټ بیا ته جوړ کړ دا یو د نما ده درک نه نور ته جوړ کړ سلنو سره انتخاب مو ورځم ته پلاش بیل نو ټول سره بدرو نیوي زپه کې او نور به ماغه پرمټ ته انتخاب کم پرمټ چې ما ورته جوړ کړی سر ماشاء الله خلاصو نو دا پلاش بیل په مرسته باندې تاسو کولای شئ په ولس ډاټا باندې یو خاص ډول پرمټینګ ور باندې اپلای کړئ د دې څخه راورسته پسې موږ راځو سره ګرځو سیریز ته سیریز که تاسو په دې مجلس ته کار باندې وکړئ سیریز سلسله ته ویل کیږي یو عدد کم ورته ویل کو نه هغه سټپ بای سټپ انکریمنٹ کی یا ډیکریمنٹ کی انکریمنٹ معنی زته ول او ډیکریمنٹ معنی کمیدل اوس ګور یو بل میتود هم د دې څخه مخکې موږ ویلو مثال زته سلور لرم که زه غواړم چې دا سلور باندې درې درې اضافه کم نو سلور څخه ورسته بل داسې عدد لیکو چې هغه د سلور څخه درې چند غټ وي درې د غټ وي نو سلور څخه چې درې نور پر اضافه کوي کیږي و نو د بیا دواړه دونه انتخابو او راکه شوې نو د بنور درې درې سره کم کړو ځبنه بکې دا مې یو سیریز ده خدای موږ مینول بخپله جوړ کړي یا که زه غواړم چې واده تر ته ولیکم غواړم چې هغه کښنه کم نو عین هم دا رقم کار کو نو زه راځم ته وایم چې 1500 لیکم غواړم چې 1500 څخه یولس باندې پکم نو بل به دا سواد د ولیکو چې هغه د 1500 څخه یولس عدد کم وي نو داغه د پاره نو زه به ورته ولیکم 400 ناتیا 1500 څو کم دي نو نه زه اوس به دواړه انتخاب کم بیا وراسمه را کاش وکم نو هغه نو ټول ادنه به یولس یولس کمیر تر څو چې موږ تاسو تر هر ځای پرې کښو نو څو څو کمیر ټولم یولس یولس عدد کمیر نو دا موږ مینول سیریز جوړو خو تاسو کولای شئ چې په خپل اتوماتیک سیریز څخه هم استفاده وکړي لکه مخکې چې موږ تاسو زازم ته په 0 یا 1 به ولیکم بیا وراسم صاحب ورسره انتخاب کوم کلمونه کرا کنه کوم سنځ نهسته بیا راځم ورته هم ځوان دي سیریز جوړه په سیریز کې اول د ورته تاسو سیریز تاسو پر را کې جوړوي که په کالم کې جوړوي لکه موږ تاسو لیفت او ډاون ورته انتخاب کړو زرته چې په کالم کې جوړم کالم بس لائنر په خط شکل دی راځي خط شکل نو په دې معنی کزل د پستیپ والیو کې سټیپ والیو باندې په یو قدم کې څو عدد واوړي په یو قدم کې وسو عدد اوي زپ کیږي یو ورته چې په یو قدم کې څو زپ اسي دوه سره او سټاپ والیو پر څو باندې ودرېږي سټاپ والیو کچې تاسو ورنه کې څونه سلیکشن تاسو کړی تر هغه سلیکشن پر دې زپ کیږي نو دوه دوه سره زپ کې تر کوم ځای پورې زموږ ته سلیکشن پورې زرته چې یا ته داس کار وکړ چې لائنر ډول دی دوه دوه سره اضافه کوي پر څو دی ودرېږي او تم په 2201 دی ودرېږي د 2201 څخه نه اضافه کیږي اوکې تاسو ګورئ صاحب موږ ډېر انتخاب کړل د څو څخه اضافه کیږي د 2201 نو سټیپ والیو په یو قدم کې څو نه اضافه سي او سټاپ والیو پر کم قیمت باندې پر کم عدد باندې دی ودرېږي هغه تاسو ورته انتخاب کړئ راځم سیریز ته د لائنر څخه کچې ز ګروث واړو ګروث باندې هم دا رقم وځپاج رکی اوس ته بیا وایي په یو سټیپ کې د څو عدد پکې ضرب کی الته ګوري دغه و اضافه کېدل و جمع کېدل و خو که ګروت انتخاب په یو سټیپ کې څوک ضرب کې حضرت څو انتخاب هم دوه نو یو دوه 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 څلور دغه رقم په دوه کې ضرب وي سټاپ والے پر څو باندې ودرېږي زر ته هم چې سټاپ والے ته پر شل باندې ودرو انټر بیک نو یو دوه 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 څلور څلور دوه ته ته دوه شپارس شپارس دوه ته دیش نو د دې څخه څو اضافه کېږي نو دې پر شپارس باندې ولا څه بکې درې شپارس څخه نه اضافه ان شاء الله سم خلاصو سټیپ والے په یو قدم کې څو نه ضرب سي او سټاپ والیو پر کم قیمت باندې ودرېږي د دې څخه راورسته پسې راځم سیریز ته په سیریز کې که ګروت څخه ورسره ډیټ انتخاب کم ډیټ کې به تاسو د اپتی ورځې لري د پیسلا باندې ځنې ورځو د میاشتو د تعداد لري که زه راسم پیسلا باندې منت ته انتخاب کم دلته به سټیپ والیو تاسو نه سیور کوله سټیپ والیو کم اعتبار نه لري سټاپ والیو به ورکوله سټاپ والیو کم سنځ نهسته نو زه راځم ورته وایم چې د ډیټ کې د ماته من په اندازه سره د عدد سره کم کیږي ځپه کیږي اوس ګورې سوي میاشت ځنې نوېشت وي ځنې دیش وي ځنې یو دیش وي نو زه راځم ته اوکې کم نو اوله میاشت یو دیش ورځ ده څو ورځ ده یو دیش ورځ ده نو یو دیش او یو ده څو دو دیش دوه میاشت بیا نوېشت ورځ ده نو نوېشت او دو دیش ده څو یو شپته نو دا غره کم یوای و میاشت به کوي ور باندې ځبکې نو په ډیټ کې ما من انتخاب کړل نه څډاول دی یوای و میاشت ور باندې ځبکې اضافه کوي او که زرا سم دلته چې شي انتخاب کوم پلاش دیسپاین انتخاب کوم کبډیټ کې را سم ترام چې ویک دی
ویک ڈے به ګور د افټی رمړی رسمي ورځ څو دی رسمي ورځ 15 دی د وی ورځ رخصتي راځي نو ویک ڈے د افټی هغه رسمي ورځ دراسي یو 2 3 4 15 شپږ نو دلته د ویک ډے مخکې کدا څه ځنې سندره مسوي نو موږ باید دغه د افټی د تاریخ د افټی لمړی ورځ په جندري تاسو کې د من سره اعتبار ولري د افټی لمړی ورځ د اووم تاریخ څخه شروع کیږي نو دلته ګوري تاسو ګوري شپږ تا وو واته ستا نه څه ځکه چې هغه د رخصتي کې راځي ګلاب شاه متوجه بیا نه لاس یو لس دو لس دیار لس څوار لس پنځه لس تا نسته ځکه هغه دواړه په تشکی راځي رخصتي کې راځي نو ویک ډیز د افتی د ورځو په شمار باندې او دا ولې پلاس ما څه دغه انتخاب شي جسټیفای د دې څخه وروسته په ډیټ کې موږ د ډیټ ساده د ورځو په تیدا باندې هغه ساده پیلو د دې مابې کم توفیر نسته او بل ټرینډ لرم پرسنټ کې به واسه موږ لاینر غروت استعمال ولا سو سٹاپ سٹیفالیو او سٹاپ والو نو سر کولای لاینر غروت استعمال ولا سو خو یاد غروت راسه لاینر راسه خو سٹیپ او سٹاپ والو کار موږ سره پرای ټرینډ یو دغه ته ورکیږي یو په سلا باندې پښتو کې زما څخه معنا یې سره لګره کوم یو ساده سلسلې ته ورکیږي یو ساده میتد ته ورکیږي ا معنا زما پښتو کې سره ټرینډ سره معنا درلود نو دا سیریز فلم نو سیریز تاسو په هر ډول جوړوي کوم څه درسته د ضرب په ډول سره د جمع کولو په ډول سره د ډیټ په شکل باندې د ورځ په شکل باندې نو هغه تاسو د سیریز څخه استفاده کوئ د سیریز څخه راسته پسې موږ تاسو کلیر لرو کلیر هر څه چې ما په انتخاب سره کې د لوډ لا غټول پاک دا شی څه ساده دی هر څه زلرم ټول پاک یوازې فارمټینګ پاک په لیکنه کې کلیر کنټینټس یوازې لیکنه پاک ګوري کچې تاسو فارمټینګ لته ورکړئ مثال په ډول راځم دا ځنې فارمټینګ لته ورکوم دلته وایي چې کلیر کزې انتخاب کلیر آل ټوله پاکار ته چې ټوله پاکه بل وایي چې کلیر پرمټ یوازې پرمټینګ پاکر اده دغه رقم پاتې شي لیکن دغه رقم پاتې کلیر کنټینټ یوازې هغه لیکنه پاکه پرمټینګ دغه رقم پرېږد او بل بیا وایي چې کلیر کمنټس کلته موږ کمنټ یې زبکړې کمنټ پاکه او کوم چې هایپر لینک یې زبکړې هایپر لینک پاکه ګورې کلیر هایپر لینک دی بل ریمو هایپر لینک کلیر هایپر لینک دغه هایپر لینک او دغه وظیفه دواړه لمنځ وړي او ریمو هایپر لینک یوازې بیا وظیفه لمنځ وړي هایپر لینک هغه پرمټینګ بل لمنځ نه وړي چې ان شاء الله په هایپر لینک تاسو ته چې اضافه کوي او باندې اپلای خپل درته معلومات یې سوز بچ لګي سو ډو فلټر څه چونچ د ورډ یو دغه دوی موزګان ته لرو دا چونچ د ورډ تکراری موزګان دي سبا د خبرې مشاله پر دې باندې کار وکړي او څه مختو پر دې باندې چې کار وکړي بیا براسو موږ تاسو په پیسټ کې څه شان پرې شو چې موږ کل کنټرول سی وو په پیسټ کې موږ یو ساده پیسټ کار کړو دا نو پرمټینګ پر دې باندې کار نو کړی موږ ول چې کلمه موږ دا هم من اخلاص کو بیا په دې پرمټ سره ګرځو پر دې باندې مشاله کړو نو سبا تاسو موږ پلان امدا د چې پر سورټینګ باندې پر فایند ریپلیس باندې او همدارنګ پر پیسټ باندې کار سره ورسو